سورا دا څوک دی سورا دا څوک دی دا جرمنی نه راغله لري جرمنی نه راغله دا ته د دې خبره کو ته دا سی وای ورته چې ګل مرجان یې نه منی ګل مرجان یې نه منی ګل مر جانی نه منی جانی نه منی بیا وای بیا بیا وای ګل مرجان یې نه منی ګل مر ګلمر جان یې نه منی جان یې نه منی سورا دا څوک دی سورا دا څوک دی دا جرمنی نه راغله لري جرمنی نه راغله دا ته د دې خبره کو ته دا سی وای ورته چې ګلمرجان یې نه منی ګلمرجان یې نه منی ګلمر جانی نه منی جان یې نه منی بیا وای ګلمرجان یې نه منی ګلمر جانی نه منی جان یې نه منی